او ډیر رونه چې هغه په خپل خادو کې ناروا کارونه شروع کړي هغه پکې وی سیارونه فلمونه دمه او سرودونه هغه کارونه کې چې کم باندې الله خپه کیږي د دې داسې مثال چې خدای تا خو زه خوشاله کړم مال خود خوشحالی را کړه خو تا به زه د خپل خوشحالۍ کې نه خوشحالوم تا به خفه کوم نو چې د یو سړي سوچ دی چې زه خدای خوشحاله کړم خو زه نه خوشحالوم ځکه په دغه نارواو سیزونو الله خفه کیږي نو بیا وروسته خوشحالۍ د خدای په اختیار کې دي هغه خادی بیا د خوشحالۍ په ځای په غم بدله وروسته بیا په هغه خادی کې خوشحالي نی سړی خپا ښځه خپا رشته داران خپا او وروسته بیا ټول مسلمانان او اقربه او رشته داران په یو لوی غم کې مبتلی نو وروڼو خپلې خادۍ او خپلې خوشحالۍ چې در باندې خدای راولي په هغې کې کوشش وکړئ تاسو چې ځان سره خدای خوشحاله کړئ نو نن زموږ د دې کشر رو غیورجان صاحب خادی د واده دی او خدای پی ډیره خوشحالي راوستله ځکه د واده او د خوشحالۍ لویه خوشحالي نو دی پکې دا کوشش وکړه چې موږ په دې کې داسې مجلس جوړ کړو چې په هغې الله خوشحاله شي نو خدای پاک دې له دې دا خادي بختوره کړي الله دې په دوی خوشحاله کړي او په راتلونکي ژوند کې دې خدای پاک په دې خوشحالو کې دوی له نورې خوشحالۍ پیدا کړي رونو د دنیا دا سلسله او دا نظام دا د انسان نه روان دی زموږ د انسانیت دا نظام حضرت آدم علیه السلام او د هغه بی بی حضرت حوا علیه السلام خدای پیدا کړل او د هغې د دواړو نه خدای پاک د هغې نسب جوړ کړ څومره چې تاسو تر قیامته پورې وینئ تر اوسه پورې وروستو دا ټول د دقه دوو انسانانو د آدم علیه السلام او د هغه د بی بی حضرت حوا علیه السلام اولاد دی څه په یو وطن کې او څه په بل وطن کې د چا رنګونه سپینه او د چا تور څوک عرب دی او څوک عجم څوک مسلمانان دی او څوک کافران لیکن ټول پیدا د یو انسان نه دی او ټول مخلوق د یو الله دی او ټول بندگان د یو رب العالمین دی او د ټولو پیشی به د قیامت په دغه میدان کې د لوی خدای په دربار کې کیږي قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي اے خلق د الله نه ویریږئ هغه خدای چې تاسو یې د یو نفس نه پیدا کړی خلقکم من نفس واحده چه هغه د آدم علیه السلام وجود دی وخلق منها زوجها او د آدم علیه السلام نه د هغه بیبیم پیدا کړه آدم علیه السلام چې کله خدای پیدا کړ دی اوده شو نو په خوب کې د خدای پاک دا ګسه پخته راوسته او د هغې نه ورته بیبی پیدا کړه حضرت حوا علیه السلام وبص منهما رجالا كثيرا ونساء بیا د دغه آدم او حوا د دواړو نه خدای پاک ډیر سړی او ډیر ښځې خوري وري پیدا کړ دا خدای پاک د انسان نسل جوړ کړ دا غیر لپاره خدای پاک مختلف طریقې جوړې کړې دي زموږ په مسلمانانو کې او خصوصا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې د نکاح د ښکلې مزیداره طریقه جوړه ده یو الک او جینه چې کله واده کوي دا دواړه په یو بل ارامي یو بل ته قتل نارواوي یو بل له لاس ورکول نارواوي یو بل سره په یو ځای ناسته او پاسته نارواوي یو بل سره خبرې اترې نارواوي او لویه ګونه
خو چې د نبی علیه السلام د وینا او د خدای د وینا مطابق د دواړو منځ کې د نکاح عقد وشي په یو دوه منټه کې دا د نکاح عقد کیږي. بیا د دواړو خبر یو بل سره جیز شوې، دواړه یو بل لروا شو، یو ځای د دواړو ناسته جیز شو، یو بل سره لاس اوړل جیز شو. دې نه دا اندازه ولګوئ وروڼو چې زمون د انسانانو د سړو او د ښځو یو بل سره نزدېکت دا بی د خدای او د رسول د خبرې نه بالکل نه کیږي. زمون تعلقات به ټول د خدای او د رسول د خبرې مطابقی، او زمون جند او زمون خادی دا به په هغه طریقې کومه طریقه چې مونږ له د خدای ښکلي رسول د الله په وینا جوړه کړې ده. رونو واده چې سړی کوي په کومه طریقه به سړی واده کوي، او بیا واده به کوي چا سره، دا دوه خبرې ستاسو مخکې عرض کوم. په کومه طریقه به سړی واده کوي، او د سړي د پاره او د ښځې د پاره د کوم ملګري انتخاب پکار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ښکل صحابي دی، حضرت ابو هريره رضی الله عنه دی فرمایي چې ما ته نبی علیه السلام د واده اصول خول. نوې فرمایل چې تنکح المرأة لأربع، سړی چې واده کوي او یو ښځه په واده اغېستلې کېږي نو څلور مقصد ر سړي په لاس کې. د هر سړي یو سوچ وي چې زه کومې ښځې سره واده وکړم، د چا لور وکړم، د چا خور وکړم. نو نبی علیه السلام د خپل مبارک صحابي ته فرمایي چې څلور خبرې د سړي په اړه کې، یا د سړي د رشته دارانو په زړه کې وي. لمالها بعض خلق دې د پاره واده کوي چې داسې ښځه په نکاح والم چې هغې سره ډېر زیات مال او دولت راشي، ځمکه ورسره راشي، کور ورسره راشي، یا د واده دا چې کم سامان د جهیز دالوخې لرګي دا ورسره زیات راشي. بعضې خلق دې د پاره ټوپونه وایي. ولې جمالها بعض خلق دول پسې ټوپونه وایي، یره که مال ورسره نه مې پروا نشته، خو چې دا کومه جینۍ په نکاح اخلم چې دا ډولی وي. دا هلک هم دا سوچ او دا هلک د مور او پلار او د خویندو هم دا فکر او سوچ. ولې حسبها بعضې خلک دا سوچ کوي، یره که مال ورسره نی ډول او جمال نی، خو چې حسب او نسب یې کمانه څوک تپوسو کې چې تا واده کوم ځای کړی دی چې زه کوله وویله شم چې د فلان کی کاکا لور مې کړی ده، د فلان کی خان، د فلان کی نواب، د فلان کی سړی یو لوی نسب زه یادوله شم چې دا هغه لور ده او د هغه خور ده. او بعضې خلک چې واده کوي د هغې ښځې سره کوي چې هغه دینداره یي لدینها، یاره که ډول یې نی پروا نشته، که مال یې نی پروا نشته، روزی به الله ورکوي، که حسب او نسب سنی اس پروا نشته. د هر کور سره چې تعلق لري ټول د آدم علیه السلام اولاد دی، خو یاره چې دین پکې وي. دین څه ته وایي وروڼو؟ مونځ کوي، روژه نیسي، د خپل حیا او د خپل وجود خیال ساتی، د سطر پابندی، خپل ځان محفوظ ساتی، اخلاقی خی، عقیده خی، عملی خی، کرداری خی. نو سلور خبرش مال او جمال او حسب او دین. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابو هریره رضی الله عنه توس خیچ کما یو ته په نکاح والا فرمائی فزفر بذات الدین تربت یداک، اے ابو هریرہ لاس دے پخورو کے ککڑ شا. دادا پیغمبر علیہ السلام غدمین خیرے وے، لاس دے پخورو کے ککڑ شا، تگوارے کا خزا کیدا نور سیزونا پریدا، فقط دین والا خزا پا نکاو آخر چاہتا.
دندار خزاو کا اس کے دینمی او مالمی او حسبمی خوڑی رکھ خبر سلور وارا یوزیش دی رکھ دا دری صفتون یوزیش دی رکھ دا دو صفت یوزیش دی رکھ دا حکا دا سی خزای چلی رزیات دندار دا پاک دامن دا دا سنت متبع دا او یر دول نشتا حسب نشتا مال نشتا دا نور دری بیا پریدو دی دین پسیو لگا دارونو زمون معاشرہ کی کتاسو نظرو کے او سو چکے دا چاپ نکاح کے چھ خدے دیندار خزر ہوستی دا غ جن جنتی جنت دا حقیقت پہ گورے دا خدے کل رسول دروغ نہ ہوئی رشتیا ہوئی او کدا چاپ جن کے پا مرگرتیا کے خدے بیکار خزر ہوستی بد اخلاق و بدخوی و بیدینا یقینو کے دا دنیا دا جن پہ جہنم و دوزخ روزانہ جگڑے پکور کے قرآن نوی لکھے گی من نکے گی دا بچو خوی خراب گاوانڈیانو سر جنگ جگڑے سخر خواخ سر جنگ جگڑے دین الوی دوزخ پہ دنیا کے بل کم دا. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام پہ دے وینا عملو نو خدے پاک دا سی بی بی ورکڑا چے آغا دا دنیا دا پارے و نمونو گردے دلو دیو فیصلہ کرے و حضرت ابو حریر رضی اللہ عنہ احادیث کے راضی چی زما پکور کے بدا سے وخ نیچی پاگے کے دا اللہ عبادتو نش دا لوی خبر دا شپی بم زما پکور کے دا اللہ عبادت کی گی او دروز بم زما پکور کے دا اللہ عبادت کی گی نو دروز خو الحمدللہ زمون پا مسلمانانو پار کور کم دا خود عبادت کی گی خود شپی اکثر کورونو کی خلقو دی د داش په پدری زای تقسیم کړي و درې مېسه کې بدل الله عبادت کو نو چې دی بکلو د کېدن غلام به پاس او وین د به پاس ولې استاد سو د الله عبادت شروع کړي درې مېسه باغی د الله عبادت کو چې غیب استړي شو د کېدل بنو بیبي به ورله پاس ولا چې دا اخیر درې مش پوست د الله عبادت کو درې سیش په تقسیم کړي و یو شپه کې د یو کې مریان او غلامان او پا یوش پا کی خده دا با یو شان دا پکور که وچی دا ما پکور که دا سه وقت یو سکن یو سات تیر نشی چی پا غی که دا اللہ یاد نشی نرونو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وینا مطابق کسوک دا خده انتخاب کئی رور لا یا زوی لا اغا دا کوشش او که چی دا سه خده پا نکاح واخلی چی اغا دین داره دا دیندار خزی که سبا اولاد و بچی پیدا شی غبم دینداری دا مور دا غیق خود انسان دا پار لنبه مدرسه دا ماشوم که لنبه سبق وی پا کم سکول که وی دا مور پا غیق که وی دا مور دا غیق دا دی ماشوم دا پار سکول دی مدرسه دا و کالج دی نو که مور دیندار یو نیکی پا یو خس سکول که تربیت حاصل که او که مور بدعملی بیدی نی نو سکول خراب دے دا مور مدرسہ خراب دا دا معشوم تربیت بر اسلام نہ خلاف کی گی معشوم چلوی شری بم بی دی نہیں دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی صحابہ کرام ان پا دی اصول و عمل کو جن بدیدارو فحاشی او بدعملی او دا فتنے نوے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا غب دا عادتو چی دا مدینے منوری پا کسو کے بے چکر لگو او دا خپل رعیت حالات بے معلومول چی سوک اگے دے سوک نار دے سوک مور دے چاہتا سا ضرورت تے یو ذا الحسب دستور دا مدینے منوری پا یو کسو روان دے چکر لگئی یو ذا کی ادرید دا دو خزو جنگی وارید پکور کے دن دو خزی دے اس پا جگڑ دے یو مور دا او بل لور دا او دوار دا شپونکی پکور کی دے دا چکم کور کی جنگ شوروی دا دا گڑو دا چیلو دا شپونکی کور دے دا مور او دا لور جگڑ دا مور دے لور تاوی بچے پا دے پایو کے او بوا چاو لکام خلق چی پیڑے رین او بپا کے چے لور و توی نموری پیو که او با چول خو ناروا دی
او زمونگا امیر المومنین عمر فاروق اعلان کرده ده چه کچا پا پایو که او بوا چولو مونگ تا پتاو لگی ده مونگ بولا سزا ورکو دا غط دو کده مور و تاوی ویلوری دلتا مونگ نا عمر سا خبری گی عمر دلتا کم ده لور و تاوی موری که عمر نشتا دا عمر خدای خوشتا کن دا لوی سوچ تیرونو گوره که مونگ پزده که دا تصور قائم که چی مونگ یو گناه کو او زمونگ یو لوی رفشتا چی زمونگ دا گناه وینی چر تا بم سوک دا خدای خلاپونه که یو ما تخت بابو دا افسر مخ که دا آقا خلاپ نشی کوره چی افسری نی بیا خلاپ که نو یو بنده با دا لوی خدای مخ کسینگ دا اللہ خلاپو که خو که دا مونگ گناهونه که و دا ناروا که نو زمونگ تصور خراب دی زمونگ ایمان گنده دی ایمانم پورا نده زمونگ دا خلی خبری دی چی مون خدای وینی مون خدای وینی مون خدای وینی او اللہ زمونگ دا دی گناه نخبری گی که دا تصور زمونگ پا حقیقت که پڑا کراغی چی دا کم گناه کم دا دینا اللہ خبر دی ایس صبح بم گناه اونکی دا لور و توی وی مور که خدای عمر مونگنینی دا عمر خدای خو مونگنین ای خوران خبری گی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنو چکل دا خبری واری دی کورتا لار خپلی بی بی تیو وی رده یوزیو حضرت عاصم رضی اللہ عنو وی دل دی زوی لبا واده کو بی بی ور تاوی دیر خدا کو بولا وی خما ولی و جنه خو خکره دا تلار شو گورا که اغا جنه واده شوی نی نم زما دی زوی لبا واده بی بی لارا کوری ور تاو خو چرا لوی جنه خو واده شوی نده او خد جنه رو دیندار معلومه گی خدا ده چی دشپونکی پا کور که دو دشپونکی لور ده او تخو امیر المومنینه ده مسلمانانو بادشه او یقینا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنو لچه خدای که مروب و دبدبه ور کرده و چی مدینه منو ورکه بڑا قیدن و ده شام ده کسره و ده فارس و ده روم مانه بخوزه ده تخو امیر المومنینه ده نبی علیه السلام خلیفه نستاز ویلم دا سی جنه پا کار دا چه دا یولوی مضبوط صحابی لوری دا یولوی انسان دا یووالی او دا یو مشر انسان لورو خوری وی خد نور خبر پریدا خورا دا جنه دینداری ما تا معلوم شوید زوی سرم خبر او کلو بی بی سرم اقا دا شپونکی لور دیندار اخپل زویل پا نکاو آغشت رب العالمین پا که سمر خیر پیدا کس پا دوارو که خدای پاک دا اغا عاصم ابن عمر دا عمر دا زوی او دا اغا پاک کی بی بی پا اولاد که عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ غند شخصیت پیدا کن دا دا پاک کی بی بی او دا پاک انسان دا نکاح برکت او خیر نو چه سلیم نیکی او جنیم نیکی رستو چه سمر اولاد پیدا کی گی تر نوسو پوری دا بطول نیکان او صالحان او کالک بدملی او جنه بدملی یا یو کس نیکی او بل بدملی یقینو که دی پخپلم بدملو چه سمر اولاد پیدا کی گدا بمتول گنده و بدملی